د ویډیو شروع کېدو نه مخکې خو به زه تاسو ته دا ووایم چې زه تاسو ته وخاندم. خیار راځو خپل ویډیو ته. د نه مخکې چې موږ خپل ویډیو شروع کړو زه تاسو ته ریکوست کوم چې یار زما چینل سبسکرایب، ویډیو لایک او کمنټ ضرور دی، کمنټ ضرور کړئ. بس راځو خپل ویډیو طرف ته. نن مې بیا ښایسته ښایسته ویډیوګانې راوړې دي، ډېر زیات فنی، تاسو به انشاءالله نن ډېر زیات خندوم. نو ټایم هم ډېر زیات نه وېست کوم او ډایرکټ ډایرکټ شروع کوو. سو لیټس بیګن. تو فرسٹ ویډیو اتری چا سره وکړو؟ والا ګلپانی سره. دا ډېر نو خوشو ګلپانی سره وادو کو. ها ګلپانی درکول. ها را کول. ها تا و ته سیوی ما ورته لال سره وادو کا. او وی کړه سره. او وی کړه. نو اوس دې په سیو لیکل. وا زما کای ورته څه وکړو؟ سونا پینځه جیره با. ولو پاک پروردگار تاریخ تو خود کشی کا. تاریخ خود کشی او کا. خبر ورا. دا چې بیا مبارکې لم درشو. ها کا مبارکې نه چې راځي. کله درشو؟ سبال راشي. کوم ځای ته؟ ها جی کې مغان کال. هل تکي. ها وا وا. ځان سره شکرا ولم کنه. ها ځان سره شکرا. څه بین باجی را ولو کنه. ها بین باجی را ولو. تا ویګي پپ. څنګه وتا ویګي؟ زبردست یار، زبردست. لیونی والا خبر ډیر ښایسته یار. ته مې خبر ډیر زیات خوښ شوې. زړه مې غواړي دا ویډیو دوباره بیا وګورم خو نه هیڅ مې نه کوم. تو نیکسٹ ویڈیو ماما سنگھ خیر ریم شاہ گانا دا وی ماما آتے ہو ماما دے دے زکا ویلے ہو جدا ماما گو رڈیر خوب گیا او خوریم ہوتا دیر گرانی بلکل ستا پشا ماما دے خودے چال امنو ورکی جی ستا پشا ماما دے خودے چال امنو ورکی آمین کی آمین آمین اس تے خبر کرے گا زبردست یار اوس ته خبر وکړه کنه زبردست راځو ټیک سټوډیو ته کاکا جی ته سنگ السلام علیکم وعلیکم السلام بابا جانا به زوند په تو بو تو په دند را پر وګا دا کار نه کوشش کوي خې دی غلط تران ټیک شوه ټیک شوه اې ته کافته خو کینې نه لازل ان شاء الله شوره دې نه لازل مزه نه لازل ته خو کینې نه ان شاء الله کلا اوس دې زنه وځم ان شاء الله او تعالی کینې نه کلا با کنی انشالله بس یه اختر نبود فی انشالله کن دید اختر نپس اگمی تی کافت کنی خافت فالا ویر آروان کل با کنی بس کی بند انشالله آروان کل گوی کنی کی بند او کنی تو بس تا پار شانتی بس خطا دید نو مجد کی کنی بگن آروان کل را آروان کل گوی تی کافت کنی صحیح شو ٹیک شو ٹیک شو اره کبا تو دا کار بیا مونه که خواه سی دکنه چک دکنه روا بجم ہوئے خواه او تن نو باندې کار ته کینی زبردست یار ویډیو ډېر ښه تا ونه غوند غوند مزه یو کړم راځو نیکسټ ویډیو ته عادل سنگه هی مله خوشاله دا دا وری خوشاله نه خوشاله کنه او وادي ته لوکو او ماشاءالله سکول ته ځي تم راته سوم کلاس کې دوه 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 پمپري بو سم ډسبین کې پرتی زبردست یار راځو نیکسټ ویډیو ته. لاس په پکې اوریجنلی مطلب دا چې پیدایشي د 10% په پکې سره او خواجه سراوي چې کوم لکه مکمل خواجه سراوي کنه سر او دا چې دا اصلي و کې شو سر دا ټول دي چې ستاله چې ستاله ګاډم نه کستم پیړو او بالکل زبردست یار خواجه سراوي اصلي و دي سي ما د خپل کنفرم بده نشته خو ما چا نه ورېدلو چې دا خواجه سره چې دی کنه نو دی کې مطلب ځنی خو زی کنه خواجه سره ای خو ځنی چې دی کنه په قص خواجه سره شي یو بس پیسو د پاره نور بس یو خو نه تاسو خپل خپل خو دا مې زړه خسته وړه کندو کړم زه وګورم د نیکسټ ویډیو ته دا امجد اور بانګی دی دې چې دا بانګی چې کړو کوم معاملې په شډیر ل تنگ سړی بیا چې مې کتلې دې منونه نه دی دې جیب کې مې راځي انشاءاللہ
you're waiting for? Subscribe!